تازه خبر ده طالبان او پاکستانی پوځ جګړه را هم روانه ده. د خوست د زازی میدان ځینې اوسیدونکي وایي د طالبان او پاکستانو ځواکونو ترمنځ جګړه لا هم روانه ده. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان حکومت دفاع وزارت وایي د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د خوست د زازی میدان ولسوالۍ د افغان او پاکستاني پولیساتو ترمنځ پیل شوې د پرون ماښام نښته پای ته رسېدلې ده، خو د سیمې اوسیدونکي ادعا کوي چې لا هم په سیمه کې ډزې اورېدل کېږي. د دې وزارت ویاند عنایت الله خوارزمي د طلوع نیوز په نوم خصوصي رسنۍ د چهارشنبې ماښام د سپتمبر څلورمه د دې نښتې د لامل په اړه ویلي، د دوی ځواکونو په سیمه کې یوه پوسته جوړوله چې پاکستاني پوځیانو پرې ډزې وکړې او دوی هم ځوابي حمله وکړه، خو نوموړي په دې نښته کې د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي. په سیمه کې هم یوې ولسي سرچینې ازادي راډیو ته ویلي چې افغان ځواکونو د زازی میدان ولسوالۍ د پالوسو او پټک نوم د دوه پوستو د جوړېدو هڅه کوله چې پاکستاني ځواکونو یې مخالفت کړی او له امله یې نښته رامنځته شوې ده. پاکستاني لوري د دغه نښتې په اړه په رسمي ډول تر دې دمه څه نه دي ویلي. د خوست د زازی میدان ولسوالۍ اوسیدونکي چې نه غوښتل په دې راپور کې نوم خپور شي ازادي راډیو ته وویل، جنګ اوس هم شروع دی. دا دوه درې ورځې کېږي چې افغان ځواکونو پوستې جوړولې، بیا یې له امله جګړه شوه. د شپې جګړه ډیره تیزه وه چې له امله یې ټانکونه هم ویجاړ شوي دي. اوس هم د ډزو غږونه اورېدل کېږي. د ډیورنډ کرښې بلې غاړې ته د کورمې د شرکو سیمې اوسیدونکي محمد نور ازادي راډیو سره خبرو کې ادعا وکړه چې دوی د جګړې له امله له خپلې مینې د شیوي په نوم امن سیمې ته تللی دي. نوموړي ادعا وکړه چې په دې نښته کې یو شمېر ملکیانو او پوځیانو ته زیان رسېدلی دی. هغه زیاته کړه، پرون د جګړې له امله چې د شرکو نه کوم خلک د شیوي په طرف تښتېدلي دي بیرته له خپلې سیمو ته نه دي تللي. زموږ درې کلیوال زخمیان دي. ویل کېږي چې شپږ پاکستاني پوځیان هم ټپیان شوي او دغه راز د اوو افغان ځواکونو د ټپي کېدو او درې نورو د وژل کېدو هم ویل کېږي. دا لومړی ځل نه دی چې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې وسلواله نښته رامنځته کېږي، بلکې له دې وړاندې د تورخم په ګډون د ننګرهار، کونړ، خوست او پکتیکا په ګډون په ځینو سیمو کې په ځلونو د دواړو لوریو ترمنځ جګړې شوې چې له امله یې مرګ ژوبله هم اوښتې ده. نږدې دوه اونۍ وړاندې د تیر اګست میاشتې په دولسمه تورخم ته څیرمه د غوړکي په سیمه کې د دواړو لوریو ترمنځ د یوې امنیتي پوستې د جوړېدو په سر سخته نښته رامنځته شوه چې له امله یې نږدې اووه سوه کورنۍ له خپلو اصلي مینو بې ځایه شوې. او د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د ویاند له قوله درې ملکیان وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي وه، خو پاکستاني لوري ته د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه څه نه وویل شوي.